سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين. دانن چکم آیاتو نتلاوت شوی دی نو پدی کی دلائل عقلی بیانی مسئلہ توحید چتاسو دی دلائل تو گو رہی او دا اللہ پا وحدانیت ودرے گئی دا شرک نزان بچ گئی. وہو اللذی دا اللہ غزات دے انشا جناتن چ پیدا کلی دی باغنا معروشاتن دا سفرن والا وغیر معروشاتن او بغیر دا سفرن والا. اللہ بعض باغون داسی چاگی سہارا پبل بانی نیولی سفر ورل جوڑ شوی کور دے دا آگے دا پارا خلق سفر جوڑ کی دا ڈکونا یا دا وسبنینا یا دا سیمٹونا آگے دا پارا سفر جوڑ کی پاگی بانی آگا خور شی ولی زکا آگا دا بلد سہاری نا علاوہ کار نکی. نو دا دا اللہ دا قدرت دلائل دی بازی باغونا اگر دا سفرونو والا دی بازی بغیر دا سفرونو والا بغیر دا سفرونو والا چی خپل پتنا ولاڑی. نو آگا والنخلا لکا کجوری والزرعا او فصلا دارنگی فصلونا اللہ پاک پیدا کری دی او پا ہر سس کی دا اللہ جدا جدا حکمت دے دا اللہ پا حکمتونو کی کار لرل دا بدا عقل من انسان کار نہیں. ایو سڑے چرتا باخت دالو چو باخت ننوتے ہو وے بوٹی تے ایو قتل وے ویے چی اگورا دمرا غٹ بوٹے دے او دمرا وڑا دانے انی ولی دا او بل طرف تا دا کدو بوٹے ہو چی دمرا غٹ فل دے دمرا غٹ دانا دا او دارنگی دمرا وڑو کے بوٹے ہی دے وے پدی ماجرک کیو پدی سوچ کیو او دا پاسن پی آلو چرا وولی دا پدی پوزے والا گی دا وے بس بیے چی اللہ بس زپو یشو ما زکاة چی کدا کدو دانا غبر وے او دا پاسن راولی دلے وے نو سر بی والا چولے وے نو زکا اللہ پاک حکمت سرا باغات او نعمتو نے پیدا کری دی تا کم سی ضرورت دا پارا دا غٹی ونی ضرورت دے آگی لے غٹا ونور کری دا کم سیز دا پارا چی دا وڑی ونی ضرورت دے آگی لے وڑا ونور کری دا کم میوا چی دا آگی ضرورت پس مکبائی دا کیدل دا آگی لان دی پس مکبانی کری دا دا کم دا پارا چی اچت ضرورت دے آگی اچتا کری دا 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 اللہ دا قدرت نشانی دی. وزرا او فصلنا مختلفا اکلوہو چی مختلف دی خوراکون داغی فصل خوراکون مختلف جوار غنم وربشا چاول دا جدا جدا خوراکون ای والزیتون او خونا
زيتون دا د خونه ونی ته ویل کیږي مونږ ته په پښتو کې خونه وایو عربی کې ورته زیتون وایي تیل تیرا استلې کوي والرمانا او انار متشابه و غیر متشابه متشابهان چې یو شان دي په پاڼو کې خاص کر دا زیتون او انار د دې دا ونه ده په پاڼو کې یو شان دي و غیر متشابه او ندی یو شان په میوو کې کلو خورئ من ثمره د میوو د دینا اذا اثمرا کله چې میوې ورکوي و آتو حقه او ورکوئ حق د الله یوم حصاده په هغه ورځ د ریبلو د دې دینه میوې هم خورئ او دارنګې د الله حق ته ورکوئ بعضی فصلونه په هغې کې خو زکات هغه معین وي کال پې تیر شي غنم دی جوار دی په هغې کې خلک زکات ورکوي بعضی سبزیانې دي هغه په درې څلورو میاشتو کې سر ته رسي نو په هغې کې هم د الله حق ورکوه فصل دې کرلی دی په دغه فصل کې سبزیانی دی کرلی دی فقیر دے یتیم دے مسکین دے اگیلے تے ہم سبزی ورکا دا دا اللہ پا نمبانی ورکلا دا دارنگی دغا سبزی تا خر سکی پا دیکھے اللہ پاک تالا کما گٹا در کی پا دغا گٹا کی دے یتیم او دے مسکین دے فقیر حسکوا دا دا اللہ حق دے و آتو حقہو ورکوی حق دا اللہ یوم حصاده کل چرے بی دی لرا ولا تسرفو او اسراف مکوی انہو لا یحب المسرفین یقینا اللہ محبت نکوی مسرفین دا اسراف کون کو سرا اللہ دا اللہ حق ورکوی او اسراف مکوئی دا حق نہ مراد عام صدقات خیرات کول او دارنگی اسراف مبارکی مختلف اقوال دی یو قول دا دے چکتا دا احد دا غر عمرس رس پین دا اللہ پا نمبانی ورکڑی دا اسراف نہ دے خو که یو روپی دا پر رسم او پر رواج بیزای ولگی نو دا با اسرافی سابیگی لب دا چی کم زیکی دا مال لگولو ضرورت نی دا شریعت دا طرف نه حکم نی اغا زیبان خپل مال لگول دا با اسرافی نکا دے تا نکا کے دیر مہر و تڑا لستولے سلتولے مہر اگا مقرر کا جائز دے اگر جے کم معونت پکار دے نبی علیہ السلام وائی وے اگا وعدے کی برکت دے چاگے آپ کم معونت بانے وشی یعنی مہر پکی لگ و تڑ دے شی خواہاں کہتا وے چیز دیر تڑم نو ہم اجازت دے خیرات کے ولیمہ کے غٹ خیرات وقت دعا دری غوایان پکے حلال کا ددی ہم اجازت دے خدا کا وعدہ کی رسمون رواجون کول د ڈول دمامو د پارا خلق راوستل پاغی بانی مال لگول دا با اسرافی سابیگی صحیح شو کنا تو اسراف اگر دا شریعت خلاف مال لگول دیتا اسراف ویلے کیگی او اسراف کون کو سر اللہ محبت نہ کی ولا تسرفو او اسراف مکوئے انہو لا یحب المسرفین یقینا اللہ محبت نہ کوی دے اسراف کون کو سرا ومن الانعام حمولتا او دسارونا حمولتا باز بارون کی دی وفرشا او بازی اچدی
ساروی دای دې سي پیدا کړي بای ساروی دې سي جاګه د بار وړو د پار دي اوخ دې اس دې قچر دې باغې باندې خلک بارونه وړي او دنګي اغا جته به بار ورواچې داګه انډه اغا د بارې سرا دارنګي د عام لختي او پولي سرا نه جنګيږي کولا او رواني او بای ساروی داسی جاغا چتوی اغا دا بار وڑو دا پار نئی لکا چیلے چیلے دا چت ساروی دی کلو خرائی من ما دا غنا رزقکم اللہ چی رزق در کلے تاسو تا اللہ ولا تتبعو خطوات الشیطان او تا بیداری مکوئی دا قدمونو دا شیطان دا غیر اللہ پنم نظر مور کوئی انه لكم عدو مبين يقينا دا شيطان ستاسو دپارا دشمن خکار دے ثمانیت ازواج اتا جوڑی دی جوڑی خو سلور دی جوڑی دا سارو دا سو دی سلور دی خو افرادی ات دی افرادی سو دی ات دی نو دلتا دا تچی ورطا ویرے شوید دا جوڑی پا اعتبار ندا افرادو پا اعتبار باندی زکا یو جوڑا دا دا گڑا و دا گڑی دوی ما جوڑا دا دا چیلی او دا چیلی دری ما جوڑا دا اوخ او دا اوخی دارنگی سلور ما جوڑای اغا دا غوائی او دا غوا سو جوڑی شوی سلور دی کنا خو افرادی سو دی چار دنیا آٹ افرادی آتا دی نو دلتا ثمانیت آزواج اصل کی دا خبر وانتا سو پوئے گئے دلتا وائی ثمانیت آزواج آتا جوڑی دی او بیا ذکر کئی سو جوڑی سلور جوڑی نو سا مطلب دے نو مطلب بمونگدارا ہو باسو چی جوڑی سلور دی او افراد سو دی آتا دی سیدہ ثمانیت آزواج اتا جوڑی دی اتا قسم ندی من الضأن اثنین دگڑنا دو دی مذکر او مونس و من المعز اثنین او دبزونهم دو دی مذکر او مونس قلت و تو آذکرین حرم امل انثیین دیو با دغیر اللہ پا نمبانی سیزون حرام اول یردہ ساروی چی دینو دا با حرامی دا با مذکر حرامی دا ساروی مؤنث با حرامی دارنگی که مردار شنو بیا با حلال وی دا طولو دا پارا خو که چر دا مردار شوی نو نو بیا با صرف دا پیر سیب دا پارا ای دا نورو دا پارا با حرامی دارنگی ادی ساروی با سورلی حرامی ولا حامن ولا وسویلت ولا سائب آغا مخ کی چکم تیر شوی دی نو داغی دا پارا دا دیو دا دی رسم دا رت کولو دا پارا رت پی کئی نو طریقہ ولک جوڑی وائی جی خان ساروی خدری دی یا با ساروی مذکر وی یا با مونس وی یا با پا رحم کی رحم با بی مشتمل وی دا دیو پا گیڑے کی دا مذکر او مونس پا گیڑے کی نو تاسو کم یو وائی جی حرام دے کہ تاسو وائے چی مذکر حرام دے نو بس بیا ٹک دا خو پا دے گیڑے کی دے ساروی پا گیڑے کی جدن نکم مذکر ساروی دا با ہم سی دا با ہم حرامی ٹول با حرامی کہ تاسو وائے چی دا مونس حرام دے نو بیا کم مونس ساروی اغب ہر دے یا دا مؤدیا پا گیڑے کی دن ندے دا با ہم حرامی صحیح شو او کہ تاسو وائے چی نا سا عقلی دلیل نقلی دلیل دے مونگ سرا چی اللہ پی دلیل حرام والے را لے گلے دے نو پاغی بانی دلیل پیش کے اللہ حرام کڑے ندے اللہ یو سیز ندے حرام کڑے او تو یو چیلے حرامے او نور نہ حرامے یا یو چیلے حرامے او نور نہ حرامے نو تا سرست دلیل دے تی پا کمی طریقے حرامے پا دی طریقے بانی دے مشرکینو عقیدہ رت کی گی داغو عمل اغا پی رت کی گی قلتا و تو آذکرینی آیا مذکر ددینا حرما حرام دی امیل انثیینی
یا آغا چی مؤنث وی ام مشتملت علیہ آغا چی مشتمل وی پدی باندی ارحام الانثیین رحمنا ددغا یا آغا چی پدی باندی مشتمل وی پدی باندی ارحام الانثیین رحمنا ددغا زنانو نبئونی خبر را کئی منگتا بعلم پپوها ان کنتم صادقین کئی تاسو رشتنی ومن الابل اثنین او دوخان ندو جوڑی دی ومن البقر اثنین او دوغوایان ندو جوڑی دی قلت و تو آت ذکرین آیادا مذکر حرام دی ام الانثیین یادا مؤنس حرام دی اما اشتملت علیہ آغا چی مشتمل دی پدی باندی ارحام الانثیین رحمنا ددغ مادو ام کنتم یا ویتاسو شہداء گواہان اذ وصاکم اللہ بهذا کلاچ حکم کڑے واللہ پا حرام والد دی باندی فمن اظلمو نسوق دلوی ظالم ممن داغ چان افترا علی اللہ کذبا چی تڑی پا اللہ بانی دروغ لیضل الناس ددی دا پارچ گمراہ کی خلق بغیر علم بید پوہینا ان اللہ یقینا اللہ لا یهدی القوم الظالمین ہدایت نور کے قوم ظالمانو تا.